لمیاشتو انتظار وروسته بالاخره په تانزانیا کې ټول جالي تلیفونونه بند شول. په خواله رسنیو کې د تلیفونونو بندیدل د دغه توکو جنازې ته ورته بلل شوي. خو د هغو لپاره چې تلیفونونه یې بند شوي دا د خندا خبره نه ده. اوس پوښتنه دا ده چې دوی ولې دغه جالي تلیفونونه اخیستي ول. زه نه پوهېدم چې دا جالي دی. دوکان ته لاړم، یو تلیفون مې خوښ کړ او پیسې مې ورکړې. هغه وخت پوه شوم چې حکومت یې د ازمایلو یوه لار راوښوده. د مخابراتو مقرراتي اداره وایي چې 430,000 تلیفونونه به نور له شبکو سره نه وصلېږي. دا شمېره د ټولو شبکو له 2.9% کاروونکو تلیفونونو سره برابره ده. هر څوک له دغه بهیر سره هم نظری نه دي، خو حکومت وایي چې په اوږد مهال کې به د جالي تلیفونونو د بندولو ګټې تر راوښتو تاوانونو ډېرې وي. د دغو تلیفونونو ډیره برخه ازمال شوی نه دي. معلومه نه ده چې آیا هغه غازونه چې دا توکي انتقالوي له روغتیایي معیارونو سره برابر دي که نه، او دا چې چاته به زیان نه اړوي. که څه هم له دې سره به ځینو کاروبارونو ته تاوان واوړي، خو هغو کسانو چې اصلي او باوري تلیفونونه پلوري د دغه ګام هرکلی کړی. دا زموږ لپاره ښه خبر دی، ځکه نور به له جالي هغو خلاص شو. له دې وروسته چې هر څوک تلیفون اخلي اصلي بوي. حکومت وایي له دې ګام سره به د پیرودونکو باور ډېر او خوندیتوب به یې ښه شي. ډېرو د دغه خوځښت هرکلی کړی او هیله من دي چې دا به په دغه هیواد کې د نورو جالي توکو موندلو او له منځه وړلو ته لاره هواره کړي.